بسم الله الرحمن الرحيم والله محيط بالكافرين. الله تعالی احاطه کون کې دې د کافرانو. څه مطلب؟ لا يفوتونه كما لا يفوت المحاط به المحيط. لا يخلصهم الخداع ولا الحيل. محیط لفظ دا ماخوذ ده د احاطین او احاطه ویل کیږي د یو سیز نه چاپیره کېدل. ښه پوهېږه په خبره د دې وجې نه حائط ویل کیږي دیوال ته. پوهېږه حیطانې جمع راځي. د محیط هغه سیز ته ویل کیږي چې د بل سیز نه چاپیره وي. ها پوهېږه په خبره نو دا صفت تا اجسامو دے. پوئیگے بخبر بانے احاطہ دا دا صفت تا اجسامو دے. یو جسم پا بل جسم بانے احاطہ کی نا محاط او محیط دوارا دا اجسامی. پوئیگے نو اللہ تعالیٰ سنگ احاطہ کردے دا پا کافرانو. دا کافرانو نا چاپیرہ شوئے دے. پوئیگے ندی وائی چه اصل کی دلتا استعاره دا صدا او استعاره طبعیه دا. ما تا گوره شمول القدرت دا خدای دا قدرت عامواله شاملواله. پوئیگه دا دی تشبیح ورکڑی دا دا احاطه سره. اپی سیب دا سره یو کس راولگی او د بل کس نسشی چا پیرشی. نا احاطه مشبه به او شمول قدرت مشبه. سنگ چی تا احاطه اکڑل دا یو سیز نا نو اغا سیز دی دن اغا محاط اغا دی گیر کو اغا دی سکڑلو ستانا اس خلاسی دلی نش. پوئیگے دک کشان دا اللہ تبارک و تعالی قدرت اغا شامل لے. ہر یو سیستا دا اللہ دا قدرت نسش بارو نو شمول القدرت مشبہ او احاطہ مشبہ بھی. بیا دا مشبہ بھی دا فارچ کم لفظ وضع دے احاطہ اغا لفظ تا استعمال کو پسوال دا شمول القدرت تفار نو دا استعارہ شولا. خواہ شولا احاطہ خو استعمالی کی دا صدا پارا دا دغی چاپیرہ کے دو دفارا او تا استعمال کو دا شمول القدرت دفارا نو دا لفظ لفظ مستعار. بیا دا احاطے پا واسطہ باندی محیط مشتقی تاسا کو استعمال کو نو دا استعارہ طبعیہ شولا. نو واللہ محیط بالکافرین خلاصہ ترجمہ دا شولا کہ دا اللہ تعالی قدرت کافرانو تا عام و شامل لے. یو خستر نم نشی خلاصے دلے. نا پوئیں گے سنگ چی محاط بھی دا محیط نا نشی خلاصے دلے. اگر آگیر کڑی کنا ندی خلاصہ ترجمہ کی لا یفوتونہو دی نشی فوت کی دے دا اللہ پاک نا کما لا یفوت المحاط بھی سنگ چی نفوت کی گی اغا کس چی پاغ احاط شوی و گیر شوی المحیط دا چانا دے احاطہ کون کی. نہ پوئیں گے دویم صورت ستاسو محشی استعارہ تمثیلی اگر زولی دا حفیظ سیب. خواہ حفیظ سیب یو کستے محیط او آغا احاطہ کرے دا او بل محاط بھی دے. پوئیں گے دا دین یو حیعت منتظع دے. پوش والے او دیکھو اللہ تعالی او دا اللہ تعالی قدرت او دا کافرانو. پوئیں گے دا دین یو حیعت منتظع شوے دے. دا دے حیعت تشبیح ورکڑی دا دا آغا کم چی دا حقیقی محیط و احاطہ و محاط بھی دی. پوئیں گے بیا کم الفاظ چی دا غیر پارا استعمالی دل آغا پسوال دل تسشلو استعمال شو استعارہ
نشی خلاص اولی دی لرا الخداع دوکی والحیل و چلونا ارسم رحیلی و چلونا چکی خو خلاص اولی خلقوی اس میں گیر کڑے اس چی ارس کئی زمان خلاصی دلے نو اللہ تعالیٰ ندی چر تفوت کی دلے ذکر قدرت شامل نے والجملة اعتراضیت نو دا جملہ معترضہ دا لا محل لها دی دفار محل من الاعراب نشتا دے محل من الاعراب پوہ نشولے بخبر بانی او جمله معترضه کې دا خبره ضروری ده چې دا بس مناسبت لري پوهیږئ د چا منځ کې چې راغلی چا پسې چې به راغلی پوه شولی به خبره کنې بیا ښکلې نه لګي د دلته محیط بالکافرین ته وګوره دا اصل کې والله محیط بهم دی الله تعالی دا باران والا راګیر کړي دی بهم دی خو د بهم په ځای سره راوړو بل اسم ظاهر راوړو په ځای د ضمیر باندې پوهیږئ دا اشاره علتیت تشولها دی چې دا خدای راګیر کړي دی او دی د خدای نه پوت کېدلی نشي او په عذاب کې گیر دی نو وجه د دې دا کفر دی وجه پوه نه شولې به خبره نو څه ته اشاره ده چې که په غوږونو کې ګوتې ږدوئ هر څه چې کوئ خو خلاصېدلی په ګوتو کې خودو باندې په سترګو پټولو باندې په دې خلاصېدلی لا یکاد البرق یخطف ابصارهم نږدې ده چې دا پړق وتښتوي د دې نظرونه استیناف انسان دا دویم استیناف دی دویم کأنه جواب گویا چې دا څه دی لمن د هغه چا دپاره یقولو چې هغه وایي ما حالهم ما تلکس پوهېږئ حافظ صاحب سوایق خو څه دي سوایق خو داسې شی دی چې د هغې د وجې نه خلق په غوږونو کې ګوتې ږدي چې ګړز دی تیز اواز دی چې غوږ مې څه نشي دا خو د سترګو سره څه کار نشته دی نو تاسو ته یې پرون وویل چې سوایق جمع د سایقتون ده او دا قصبة رعد هائل بیا مسموع او مشاهد ویلیو کنه نو آغا استیناب چې هغه لومبې چې په غوږونو کې څه ږدي نو هغه د چا باره کې و د هغه ګړز باره کې چې کم تندر هغه مسموعاتو نو ګوتې ږدي او د هغه مشاهد دپاره اوس استیناب بیانې بله ستاسو محشي یو آسانه خبره لیکلې ده حافظ صاحب چې ګوره چې کلم ګړس کېږي نو د ګړس سره پړق ومي ګړس سره ګړز جمع پړق دا دواړه برغي اکثر نه پوهېږئ نو د ګړس په ټیم کې خلق د سترګو هم خیال ساتي د غوږونو مو نو د ګړز خیال په غوږ سره وساتي چې غوږ ته چرته او سترګې هم سمدس پټي کې چې پړق ورسره به هم اوس راځي او تیز پړق راځي تاسو پوه نه شولئ به خبره نو سوایق سره دا دواړه استیناف راغلل چې سایقې سره خو ګړز هم دی پړق هم دی نو دې څه چل کړي نو غوږونو کې ګوتې کېدي چې د ګړز نه بچ شو او سترګې پټي پوه نه شولئ وکاد من افعال المقاربه حفیظ صاحب کاده یکادو کاده کویده یک و دو بشی کنه نو کاده یکاد البرق یخطفو دا کاده من افعال المقاربه دا افعاله وزعت وذا شوی دی لمقاربت الخبر حفیظ صاحب دا برا لگی دا افعال مقاربه او دا کاده دا به خبر نزدیکی خبر با من الوجود ستا وجود وجود تا بیسی کی چې بس خبر موجوده دو والا ده اسم تا بیران ازدیکی خو وجودن بیران ازدیکی چې بس موجوده دو والا ده پوانشوله اوله لعروض سببه ذکا سبب بے موجودی نو خبر ولی موجودی دو تا نزدی ده ذکا ده ده خبر سبب موجود ده چې سبب موجود چه خو مسبب راضی کنه خو ایلرا نزدیکی بی خو لیکنه لم یوجد لا موجود با صرف وجود تبیرا نزدیکی علکا موجود با ولینین اما لفقد شرط
او لعروض مانع یا به یو شرط نی دا غي د وجه نه بالفعل موجود نشي او یا به یو مانع د دواړو د پاره لاندې ناکید مثال ورکړي ها کاد زید یرجم قریب د چې زید رجم شي لكنه لم يرجم لیکن سنشو لفقدان شرطه وهو الاحسان اے سبب موجود چې دیناوه نو پکار دا چې رجم دراشي رجم وجود ته نږدې شوی دی خو ال د پکې منځ کې شرط نشته دی چې احسان شاده شده نه دی نه پوهیږي او لعروض مانع یا بس موجودی مانع برابلی لکه ته کاد زید یقتل قریب د چې زید وجل شي ها زید ولی قتل کړي دی کنه خو لکنه لم يقتل بسبب الامیر منع اے امیر سے بګی رکاوټ شو چې نه دی بنوج نو هغه د قتل ولکه وجود ته نږدې شوی دی کنه وجود ته دلته بار لا شی یکاد البرق یخطف ابصارهم دا خطف الابصار د دې د سترګو دا تختول او د نظر دا وجود ته نږدې شوی دی ها څه مطلب بس قریبه ته چې موجود شي نظرونه ولا خو لکنه لم يخطف خطف نه راغله ولی لکه الله اراده نه کړی رستو براشي ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم بس خدای اراده نه کړی او دا الله اراده دا شرط ته علاوه د اساس موجودیږي چې خدای پاک سو کی او اراده هونه ده شوی جو زکه ولکه نه پوهیږي وعسى موضوعاتنا عسى وضع لرجائه د صد پارا د رجاء الخبر د پارا اپی سبو عسى بوای چې دا خبر نږدې دی خو وجود ته نه رجاء ته قدرې امید ته قدرې ها ستا نو عسى او کاد دواړه د مقاربه الخبر د پارا راځي خو یو وجودا او بل رجاء یو وجود تر نږدې کی او بل رجاء او امید نه پوهیږي ها عسى زید ان يخرج قریب د چې زید ناغه قریب معنا کو کنه کو خدا قریب صرف امید ده ها او کاد زید ان يخرج دا کم صورت ته چې بالفعل بس دا وتل وجود ته نږدې شي فهي دا کاد خبر محض دا خبر محض ده ها خبره ولی خبر محض ده دي کې رجا نشته وجود ده ها نو چې دا صرف خبر شو نو د خبر د پاره چې سور صيغه هغه متصرفه راځي ولذلك جاءت متصرفه د دې وجنه کاده متصرف راځي گردان تر نه کی کاده یکادو ویږي مکید راځي قائد راځي معنا سور صيغه چې د دې دین هغه تر نه استعماليږي بخلافه فانه انشاء محض هغه صرف صدا نو چې انشاء ولا نو د مثال د حروف شوها او حروف خو متصرف ناراضي نو د عسى او د لعل يوم مثال نو لعله متصرف ناراضي چې لعل او لعلو د سي گردان تر نو کې پويږي وخبرها د دې خبر د کاده مشروط فيه پدې کې به یو شرط ها هغه د ان يكون فعلا مضارعا في سبب پوهیږي پهله او تنبيها على انه المقصود بالقرب او دا به پیسه تنبيه په دې خبره باندې چې دا مقصود بالقرب دی مقصود افیسه دا وجود چې راځي نه دا به کوم زمان کې راځي حال کې به راځي نو چې مضارع شولا پوهیږي نو څه مطلب مضارع خو مشتمله په استقبال او په حال دواړو باندې پوهیږي نو دویم سیز ماضی ده بل څه شی نشته خو مضارع او ماضی نو ماضی خو هغه موجوده شوی ده کې خو د قرب څخه خبره نشته ده خو خبره بس کې ده په مضارع کې ده مضارع به تنبیه به چې بس دا مضارع موجوده دواله ده نه پوهیږي خبره خو من غیر ان غره ان بکینی ځکه ان مضارع اخو به استقبال ته امون خوایو چې کار را نزدیکی کنه نو ان بکینی غره ها لاندې لیکلی لئن ان موضوع لل او دا د څه لپاره
ان ببکینی ها لیؤکد القرب اخکاری چې دا قرب سشي مؤکد شي پس سره تاکید راشي په دلالت علی الحال سره چې ان پکې نشته نو په حال دلالت نو چې کم قرب پکې د مخ کې نو هغه څه شلو مؤکد نشلو زما په خپل خیال د څه برابرې ځکه قرب خو تاکید نه کی دا قرب بس کیږي مؤکد کیږي پس سره به مؤکد کړل شي بدلالت چې ان پکې نشته غوس بدلالت علی الحال کی کنه وقد تدخل عليه اپس کله کله پکې ان داخليږي حملا لها عصا دا کاده په پچا حمل کو کما تحمل لك څنګه چې عصا حمل کیږي علیها پچا باندې په حذف سره یعنی دا اسانم څه شي ولی لمشارکتهما د خبر نه حذف کیږي د وجه د مشارکت د دواړو نه په اصل معنا د مقاربت کې نو عصا حمل کو پکادا نو ان راوړو کادا حمل کو پاسا نو ان والخطف الاخذ بسرعه خطف ستویل کیږي یو شی په تیزه سره اغستلغه پښتو کې مونږ تختول وایو وی تختوت ویګه وقرئ دې کې یو څو قراتون راغلي یو یختفو راغلي بکسر تا هغه یختفو ده او دا یختفو دویم راغلي یختفو ها پوهیږئ یختفو ها یخت على انه يختطف وفي باب افتعال يختطف نو ما ته ګورئ د تا هغه حرکت نه ده هغه خال ورکو نه هغه په یخت شو ها او تا توا کې نه وتل نه یختطف په دې یو پوه شولې خپل درته وایي فنقلت فتحه التاء الى الخاء د تا فتحه چاله ورکړله نه یختطف شو یخت تویپو جدا جدا بیا تا تواکی ثم ادغمت بیا تا مدغمش ولفت ويختفو بكسر دخا پس سره لالتقاء ساکنین ځکه دو ساکنه یو ځای رااله نو چې دو ساکنه نه دا یې ختفو ده ها یې پیسه پوانه شوله یې ختفو نو د خاصه ده کسره ده لالتقاء ساکنین یا بدا یوشي یختفو او اتباع الياء لها دا بل شي ها ولکه په فرق نه پويږي دا لومبه څه ده یختفو نو د څه چلو مو کو پیسه چې یختفو ها نو دا تام سکړه ساکن کړه حرکت هم باخوانه ور کړي تام سکړه نو تا کې نه نوتله اوس خا هم صدا نو ساکن چې کله حرکت ورکه کسره به ورکه هغه لمس ورکو کسره نه یخیت فوش بیا یام تابع کړل د چا دخه دبل قرات نو یخیت فوش او په ارسخه کوي چې پويږي کنه نو لومبه یختفو متواتر قراءت دویم یختفو دریم یختفو دریم سلورم یختفو او پنځم یختفو او اخیری یتخطفو باب تفاعل پوانه شوله ها پیسه پوښې به کلما اضاء لهم مشوا فيه کله چې دی ترنا شي کله چې دی ترنا کی مشوا زید وی پیه پدک رڼا کی او چې کله په دې تیار شي یا په تیار کی ها لازمي متعدد واړه دي نم قامو بیا ودري استیناف ثالث دا دریم څه دی استیناف ته ها پوهیږه به خبره ای یختفو بر راغه سراغه نه یختفو فعل مضارع دی او دا په استمرار او تجدد دلالت کی ها یعنی دا خطب مستقل نوې اے په محدثي پټي او ښکار کی داسترګي پوهیږي نو په دا ټیم کې دې څه چل کی ها چې یو سړی هر وخت
دیتا محتاج دی چې سترګې کولا واو پټوا نه دی په دې ټیم کې بیا څه چل کی نو دی دا چل کی چې کم ټیم کې ښکارا کې جو لګ روان شي پوهیږي او چې کله تیار شي جو سترګې خود به خود بندې شولې بندې کې جو بیا ودرېږي نه پوهیږي کانه قیل گویا چې اویلی شو ما یفعلون دی سی چل کی پی تارتی خفوق البرق و خفیته تارتی په معنا د مرته سره په دوو پیرو یو فیر سره چې دا برق لمعان او پړقو کی خفوق معنا فړقو کی و خفیته او پټ نو چې کله پړقو کی د ټیم کې څه چل کی او چې کله نفعجیب بذلک بس په دې سره کو چې کلما ازوا لهم چې کله ورته پړق راشي نو مشو و اذا وازواء اما متعد دایا او مفعول به به محذوف شي نمانا بيداشي كلما نور ازواء بمانا ده چې کلا منور کی روخان کی لهم د دې لپاره مفعول به صد ممشن لار دتلو زي دتلو یعنی لار او مسلک ورلسکی نو اخذوه دی لار انیسی اخذوه مشو فيه څه مطلب خلق ولک لارو نسخه معنا زپ مخه او لازم یا سره نو معنا بيداسي شي كلما لمع لهم کله چې دیتا روخان شي ها روخان نه کی روخان نمشو دی زی کمزه کی دی پی مطرح نوره په کمزه کی چې دارنا ورزیدلی ها یعنی کلار دنو وکذالک ازلم او دکشان ازلمهم سلازی فإنه جاء متعديا دي متعدي راغلين كلما ازلم واذا ازلم وكلچ تیارکی ها کلچ او دا ست تیارکی دا پړق ها دا پړق تیار راولي چې دی غلې کیږي جو تیار کیږي چې دی ښکار کیږي جو دا به منقول شي من ظلم الليل ظلمل ایش پی سرا وستلا تیار را وستلا ها نه پوهیږي د دې صورت کې متعدی شولو ويشهد له د دې شاهد او تایید قراءت ازلم ده یو کې باب افعال ازلم مجهول راغله على البناء للمفعول او فعل مجهول خود متعدی ناراضی د مفعول به دا لازمینه پوهیږي او وقول ابي تمام دافع اوس چې کوم دی نه یو شعر هم پیش کی د تایید د پاره ويشهد له قراءة ازلم او ويشهد له قول ابي